وعليكم دوستانو، نن په دې باندې خبره کو. بعضي ملګرو ماته وی چې یار عمر ته ویډیو ست اکثر وګدې د کم ملګرو چې اقامه ختمي وي، یار مونږه ترانسفر کوم کله چې اقامه ختمي په کوم ورځ باندې ترانسفر نه اکسپټ کیږي وجه صدا. په دې ټاپک باندې زرم خبره کوم تاسو ویډیو زما ټول وګوره. ګوره دوستانو، یو خبره یاد ساتي چې کله هم تاسو اقامه تاسو ختمي په ختمي اقامه باندې تاسو کله ترانسفر کوي، نو تاسو داسي کار کوئ چې کله تاسو په ډیټ وګورئ. مثال نيزه کوم خبره کو دوستان کو، تاسو ما یوټیوب چینل باندې نه، زما د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کو، ویډیو همیشه د بار ویډیو لایک کو، ملګرو سره شیر کوئ. ویډیو چینل زکه سبسکرایب کو دوستان، زکه چې مونږ چې یو بل سره پدی باندې یو بل سره تعلقي او مطلب تاسو خبري گئی او تاسو ته انفارمیشن ملاوي کو، نو زما مونږ ثواب کیږي. خبره دا ده دوستانو چې کله تاسو دغه کوئ ترانسفر کوئ، نو اکثر ملګری دې کوي چې دا چا اقامه نن ختمه ده، نو دغه ترانسفر د پاره طلب نن ورولېږي کب نه ده. نو اصل کې د اقامه خو نن ستاپ ابشر کې ښکاري، د اقامه اصل کې ستانن ویلډ ده، ویلډ د اقامه ستانن نه ده ختمه. لہذا دی و جنت د سکارو کا چې نن ستا کله اقامه ډیټ تا د نن خینو د سکارو کا چې نن د دولس د شپې د دولس بجو نه پس د شپې د دولس بجو نه پس د اقامه د پارات د ترانسفر د بارته کپنې طلب ولېګ، نو ان شاء الله لکه نن نه نن خو پرېدا نن خو ستا اقامه تا ته خکاری چې ایکسپایر ډیټ لکه ایکسپایر د خکاری خو دا ویلډ ده چې کله د شپې د دولس بجو نه د دولس بجو نه پس د شپې لکه مثال په تور نن 11 تاریخ د شپې د دولس بجو نه پس 12 تاریخ شي، نو د 12 تاریخ نه پس د شپې د دولس بجو نه پس تر ترانسفر د پاره ته طلب دغه کانو ان شاء الله تعالی اکسپټ بشي. او اکثر ملګری په دې کې دغه غلطي کوي، نو دی و جنا د ملګرو چا چې اقامه ختمي د هغه غ طلب چې کم دینو هغه ریجیکټ کیږي ان شاء الله. دوستانو په دې طریقه باندې تاسو عمل وکړئ، د کم ملګرو چې اقامه ختمي هغه ترانسفر غواړي تاسو په دې طریقه باندې ان شاء الله عمل وکړئ دوستانو، نو ان شاء الله چې کامیاب به د خیره سره او ان شاء الله 100% کیږي به د خیره سره.